السلام علیکم ملګرو، خدای دې وکړي جوړ روغ او صحتمن وسی. دا د الازهر شریف نړیوال اسلامي پوهنتون هغه مسجد دی چې کابو زر کاله مخکې د بنسټ ډبر ایښودل شوی ده. دغه منارې او د دغه مسجد دغه جوړښت هم هغه پخوانی چې کلونه مخکې څنګه جوړښت شوی و هماغسې فرځای پاته دی. او مصریانو ماشاءالله دا مسجد هماغسې ساتلی دی. نو یو متل دی چې یو حرمین شریف دی چې د ورځ تر قیامته به کار پکښې روان وي. او یو دا زموږ د اظهر مسجد دی چې ډېر غټ مسجد دی، چې د حرمین نه وروسته په نړۍ کې درېیم غټترین مسجد دی. نو دغه شاوخوا د دا مسجد جوړښت دی. نو تاسو وینئ چې فلحال دغسې یو 15 دقیقې مخکې د ماښام جومات وسو، ماښام لمونځ وسو. نو اوس دغه منارې دي، که چیرې تاسو دغه علامه ډېرې لیدلې وي. او دغه دومه مناره ده او دغه یو ګنبته ده. نو دغسې هغه د وتو یو مشهوره لار ده. مسجد نور داخل دی، دا خو دغه منځنۍ ساحه ده، داخلي ساحې ته ورسو. جوړښت تاسو وینئ چې ډېر پخوانۍ غوندې پاته دی. او مصریان ماشاءالله دا د کلتوري شانو دغه پخواني شانو په ساتنه کې لومړیتوب لري په نړۍ کې. نو دغه ګروپان مو هغه چې ما ډلو ته جوړ کړي دي، چونکې په اظهر کې دغه لینی دغه نه وسوي، ویرینګ سازي نه وسوي، پخوا لکه برق دونې نه و کشف شوي دونې وختي وخت وکړي چې بیخي. تاسو څه پوښتنه لرئ کومنټ کې وکړئ، زه به تاسو ته د اظهر داخلي سیمه وښیم. دغه مسجد ته داخل چې ډېر غټ لوی او فراخ دی، زرګونو کسان لمونځونه پکښې ادا کوي، او خاصتا د جمعې ورځ. دغه لومړی محراب دی، دوهم دی، هغه اول محراب خو هلته مخکې دی. دغسې دا مسجد تاسو وینئ، دا هغه چت یې وګورئ، هماغه زموږ ستاسو هغه د باګانو او پخوانی سیسټم جوړ دی، دغه د ګروپانو سیسټم دی. دا اوس جمعه ولاړه ده، څه جمعتونه سوي دي، دا کابو 15مه جمعه ده چې کېږي. د دې یو ښه سیستم دا دی چې تر څو پورې د مخصن اذان کېږي، د مخصن تر اذان د لمانځه پورې د ماښام جومات ولاړي. دلته یو کس خپل لمونځ کوي، دوه کسه هم ولاړ دي، بله جمعه شروع ده. او ماشاءالله دا اصلي محراب دی د اظهر. او دغه هغه دی چې اوس ناستې تقریر شروع دی، یو دکتور دی اهلي معنوې نه وړاندې کوي. دا اصلي محراب دی د اظهر. دغه چوکۍ ده، دا محراب دی. او دا د جمعې د خطبې سټیج دی. دا مسؤله یو چې د اظهر جومات محراب دی.
یو ملګری لیکلی دی چې دا د کوم بچا په وخت کې جوړ شو. دا کابو چې ما اورېدلی دی دا جومات خو ما د دې په معلوماتو تاریخچې پسې ډېره پلټنه کړې ده. نو دا جومات کابو 1090 کال مخکې دې له بنسټ ډبره ایښودل شوې ده. نو نور خو پاچاهان ماچاهان فکر کوم هغه وخت هغه د تابعین اول وخت و. دغه وینې د مالیزیا اندونسا او د تایلنډ ښځې دي چې راروانې دي. دا اظهار ته دلته دغه علمي وینا ورته کېږي. نو دا اکثریت د اظهار نو دوی سیاحین هم ډېر دي. نو په دې کې اکثریت د اظهار محصلین دي. تاسو خو وینې یو جامه هغه ده ولاړه ده, یو جامه دا د دستي بلپس ولاړه ده. په یوه جومات کې څو جامې ولاړې او جوماتونه بیخي دلته. نو هغه کومو ملګرو چې بیا همیشه سوال پوښتنه درلوده چې د الازهار شریف نړیوال اسلامي پوهنتون هغه مسجد چې د بنسټ ډبره ایښودل شوې نو هغه راباندې ووینه. نو دا دی تاسو لایو ولې د څو پوښتنه لري مهرباني خو داسې پوښتنه نه چې موږ یې پوښتنې ته اجازه وو. هغه د مخ دیوالونه مې نه درته وښول چې دا دیوالونه څه رقم جوړښت لري, کومې خښتې پکښې کارول شوي دي. هغه یو دیوال ته مې نظر سو زه به ورسم. نو هغه نوبل وړکۍ مې رابدي په دغې په دې طرف کې هغه بل مې رابدي. ماشاءالله د مهربو مرکز دی. نو دغه جوړښت یې دغسې خښتې پکښې کار شوي دي. نو دا خښتې تاسو فکر وکړئ دا خښتې به د څه وخت دي او کله به جوړې شوي. زه دغه ګروپ هم ورته ولګوم. دغسې خښتې دي دا خښتې شي دغسې ترسره کړي تاسو وینې او دغسې لرګي ورته استعمال کړي دي. السلام عليكم. ليك حبيبي بخير؟ انت منين؟ اندونيسيا. اندونيسيا ما شاء الله. تدرس بجامعة الازهر؟ الحمد لله. كلية ايه؟ اصول الدين. اصول الدين سنة كام؟ سنة اولى. ما شاء الله ما شاء الله. جئت منذ كم سنة الى الازهر؟ جئت منذ كم سنة؟ سنة 2017. 2017 من شهر منذ 8 سنوات يعني. ما شاء الله ما شاء الله بالتوفيق. دا ځوان چې وو دا کراچه کوي دنسیا هېواد څخه راغلی دی او د اظهار شریف مسول الدین فونزی په اول کال کې دی ناستې حفظ کوي. نو دلته خو پر محصلینو باندې هر کال حفظ هم دغه دی مقرر دی چې دی به سفارې هم حفظ کوي. د هر کال خپل حد او اندازه ټاکل شوې ده. بلې هو دا یو ملګري لیکلي دي صدیقي صاحب بلې هو دا مسجد چې دی د دې مسجد دغه ځینې برخې زه تاسو ته اوس په نښه کوم. دغه طرفي وطاقونه چې معلومیږي دغه وطاقونه کې اوس هم تدریس کېږي. کوم علما چې بعضې تدریس هلته په پوهنتون کې رسمي کوي خو دلته راځي د خیراتي په خاطر د خیرات په خاطر یعنی د شاګردنې په خاطر محصلینو ته درس وایي. نو دا تاسو نور د اظهار مسجد شاوخوا ساحه ده دغه لوړې ګنبتې دي. نو دلته د دغې اظهار دغه یو طرف ته د اظهار پوهنتون هم موقعیت لري چې په دې کې پوهنځي اکثریت پوهنځي دلته دي. بله څانګه بیا یو بل دی ښار ورته وایي مدینة النصر ورته وایي. نو هغې خواته هم څانګې شته. هغه خواته څانګه ده په هغه څانګه کې کابو شو ډېرې پوهنځیانې دي. نو خدای دې وکړي چې ستاسو پوښتنې ځواب شوي او د اظهار مسجد د لیدلو ارمان مو پوره شوي ځکه دا په نړۍ کې درېیم غټترین مسجد دی نړیوال ریکارډ لري. او بل دا هغه مسجد دی چې د دې ځای نه د نړۍ دا خلک ناست دي
چې درس وایي، زده کړې کوي، عبادت کوي. نو د دې مسجد څخه د نړۍ، د اسلامي نړۍ عالمان فارغ کیږي. یعنی په نړۍ کې دا اوس فلحاله دا په لقاو محصلین لري اظهر شریف، چې په هره څانګه کې محصلین روزي او د هر اسلام دولتونو محصلین مسلمانان چې کابو زموږ سره چې درس وایي د 130 دولتونو مسلمان ځوان محصلین زموږ سره زده کړې پکښې کوي. نو دا پوهنتون نړیوال ځکه دی، نړیوال اسلامي پوهنتون. او د دې پوهنتون فتوا خو نو په ټول اسلامي نړۍ کې د اعتبار وړ ده. نو ښه فتواوې اسلام څخه په هر حالت کې د یهودانو، د نصاراو، د مسیحیانو د اعتراضونو څخه دفاع کوي او همیشه هغه څه بیانوي چې د اسلام پکښې خیر وي. والله نو صدیقي صاحب مننه کوم، خیر وسې، آباد وسې، کور ودان. نو موږ په مصر کې یو، بعد د مصر په هغه عجایب وسې موږ پکښې اوسېږو، تاسو هم د دې څخه برخمن کو. نو دا د تاسو ما د اظهر شریف نړیوال اسلامي پوهنتون مسجد ولیدی، تقریبا چې بعض جوړښتونه یې د حرمینو شریفینو جوړښت شوي دي. نو دوستانو بس خدای دې ښه وخت ولري، خدای مو مل سه، مخته مشاته ویډیو د سره شیر کړي. سلامونه.